बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स नन به خیر موږ په یو بل سندروم باندې خبرې کوو سندروم نوم زموږ څه دی ټرنر سندروم ټرنر د ډاکټر نوم دی ډاکټر هنري ټرنر ٹھیک ده او سندروم هم تاسو ته ویل چې یو بیماری په هغه کې مطلب ډیر شي علامات راښکاره شي هغه ته موږ سندروم وایو دا ټرنر سندروم کې مطلب ډاکټر هنري ټرنر په 1938 کې هغه په یو مریض کې مطلب په فیمیل مریض کې ټیک شو دا خبرو سره یاد ساتئ چې دا کوم ټرنر سندروم دی دا صرف د بیماری په فیمیل کې ټیک ده دا په نارینه‌و کې نه او د دې نه مخکې چې کوم زموږ سندروم و د کلینپیلټر سندروم صرف په میل کې مطلب هغه کې الګ په دغه بیماری او په ټرنر سندروم کې جنې په دې بیماری کې او دې نه مخکې اول چې کوم موږ سندروم کړل ډاون سندروم په الګ کې کېدی شي او په جنې کې هم کېدی شي دواړو کې پاسبل نه په دې ټرنر سندروم کې څه چلی دا 2n-1 والا کنډیشن دی مطلب زموږ سره په خولي کې مطلب 46 کروموسوم یې ګنه په دې 46 کروموسوم مطلب دا نارمل کروموسوم دی نو په دې ټرنر سندروم کې مطلب یو کروموسوم کمی نو مطلب 2 نه مطلب 46 کروموسوم -1 یو کروموسوم پکې میسي کمی نو دې ته بیا موږ مانوسومي 2n-1 دا کوم سندروم دی ټرنر سندروم دی په دې کې اصل کې اوس تاسو پته زموږ په خولي کې ټوټل 46 کروموسوم نو په دې 46 کروموسوم چې دا ته جوړې ته وړه 23 جوړېږي په 23 جوړې کې اولنۍ 22 جوړې اټوسومل کروموسوم او اخرنۍ 23 په جوړه سیکس کروموسوم نو دا مسله هم د سیکس کروموسوم نه مطلب په دې کې هم د سیکس کروموسوم کې یو کروموسوم میسي او په سیکس کروموسوم کې تاسو پته دوه قسمه کروموسوم یې کنه یو ایکس کروموسوم مطلب دا په فیمیل په زنانه کې او یو ایکس واي مطلب دا په نارینه کې دا ټینشن دا مسله بیا زموږ سره ایکس کروموسوم والا د دې نه جوړیږي لکه فرض کړه 46 کروموسوم والا خلیه دا ده چې په دې کې مطلب کروموسوم 46 کروموسوم دی په تیږه جوړه په شکل کې ما به کې هغه اولنۍ 22 جوړې نه دي لیکل اخرنۍ 23 نمبر جوړه کې دا ما لیکل دا یو کروموسوم دی دا بل کروموسوم دی او دواړه ایکس کروموسوم دي ځکه چې دا مطلب دا مسله په چا کې د فیمیل په اور کې چې کوم انډه جوړیږي په هغه کې دا مسله د ځکه خاجر نو دا زموږ سره په دې کې چې کله میاسیس امر شروع کې میاسیس دا په میاسیس کې په دې کې راشي ګډوډ میاسیس کې دې کې مسله راشي دا غیر وجه بیا ټرنر سندروم حالات پیدا کی علامات په کې خیر رسل وایي حواله ځان په میکانیزم پیږي تاسو پته ده میاسیس زموږ سره په دوه سټیپ کې مکمل کی یو میاسیس 1 دی په دوه پیزه کې یو میاسیس 2 دی نو په میاسیس 1 کې خو څه مسله نه مطلب دا 46 کروموسوم دی په دې خولګي نو 23 کروموسوم یو خولي تر له 23 کروموسوم بل خولي تر نه مطلب میاسیس زموږ سره کروموسوم نیم په نیمه شو نو چې 23 کروموسوم دې تر له 23 کروموسوم دې تر له نو میاسیس 1 کمپلیټ وس په میاسیس 2 کې په میاسیس 2 کې مطلب ما دا خبرې په دې تیر دور سندروم کې کړلې هغه شان خبرې دي نور څه پکې نشته دا کروموسوم دی د کروموسوم منځ کې دا سنټرومیر دی دا بال بشان دا ماتي نو دا یو کروموسوم باندې یو ګیمټر راشي او دا بل کروموسوم باندې بل ګیمټر راشي دې کې څه خرابتیا نشته اوس دلته راشي دا یو کروموسوم دې ګیمټر هغه لګنه موږ هغه یو شو کړی نو دا اوس بیا به دا ماتي په میاسیس 2 کې نو دا یو کروموسوم د یو خولي ته نارمل حالت کې راځي او دا بل به دی بل خولي ته راځي په نارمل حالت کې لکه زه به تاسو ته چې دا نارمل حالت دی ٹھیک ده نو اوس چې موږ د سندروم خبره کوو په سندروم کې د څه چلو شي چې دا کوم کروموسوم دی دا مات نشي او دا مطلب دوه کروموسوم دی وی خولي ته راشي لکه دا 6 کروموسوم دی دا ایکس دا مات نشي او دا دی وی خولي ته دا راغی دلته رانغی ټیک ده چې دلته رانغی دلته 22 نور کروموسوم خو زموږ شته دی کې لکه یو ایکس کروموسوم نشته لاندې خبره ده دی کې زموږ سره ایکس کروموسوم سره نه راغلی که دلته د دې ګیمټ څخه فرض کا سپرم ملا شو ټیک ماشوم به جوړیږي که د دې ګیمټ څخه سپرم ملا شو ټیک ماشوم به جوړیږي ځکه د کروموسوم تعداد په دې کې 30 دی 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 په دې کې 24 دی په دې کې 23 دی نو دې کې په 47 نو په دې کې کلینپیلټر سندروم جوړیږي چې ایکس کروموسوم به زیات وي کلینپیلټر سندروم جوړیږي او که هغه 21 نمبر ول کروموسوم به زیات وي هغه کې بیا ډاون سندروم کیس جوړیږي زموږ نن خبره په دې باندې ده په دې کې یو ایکس کروموسوم دو کروموسوم کنه په کار شي یو دې تر غل یو دې تر غل ادوان دې تر د تنه درغله مطلب دې کې ایکس کروموسوم نشته خجنا په دې ټیم کې وس د میل نه ګوره په میل کې دوه قسمه سپرم یې دوه قسمه چې په یو کې ایکس کروموسوم په یو کې واي ټیک دا واي نو په دې ټیم کې لیټ سپوز وی فرض کا دا ایکس کروموسوم ولا د میل نه راغی دا زموږ کم سپرم دی
په دې کې مطلب زه به دا ولیکم چې دا ایکس کروموسوم والا دی، دې کې ایکس کروموسوم دی، 30 کروموسوم دی پکې، او دا د دې دغه سره میلاو شو دي. نو ښه نو په دې ګیمټ کې د کروموسوم تعداد څو دی؟ 22 دی که نه، یو کروموسوم پکې کم راغلی ته د دې سره د نارینه سپرم راغی، دا سپرم راغی د دې سره میلاویږي، ټیک ده. نو په دې سپرم کې د کروموسوم تعداد څو دی؟ 23 دی که نه، او د میل فیمیل لپاره پکې هغه ایکس او واي کې کومه کروموسوم دی؟ ایکس کروموسوم دی. مطلب ډیفینټلی دا به جنۍ جوړېږي. 45 نمبر شو په دې کې کروموسوم پکې 45 شو، خو مطلب په دې کې یو ایکس کروموسوم کم دی. د پلار نه ولا یو ایکس کروموسوم دا راغلی دی دلته په دې کې شته، خو د مور په دې ګیمټ کې یو ایکس کروموسوم نه و، نو دې ته موږ 2n-1 یا مانوسوم ویلی شو. نو کله چې اوس دې زایګوټ نه کم کې چې 45 نمبر کروموسوم دی او ایکس کروموسوم پکې میس دی، نشته پکې، نو دې نه به ډیفینټلی ماشومه جوړېږي، فیمیل به پکې جوړېږي. اوس چې دا کوم فیمیل جوړېږي نو په دې کې به د دنیا علامات دي، هغه علامات پکې خیر اوس موږ وایو، ټیک ده. دې څه هم پوه شو. بس میاسیس دی، په میاسیس کې مطلب یوه خلیه په میاسیس 1 کې په دوو خلیو کې تقسیم شوه، نیم کروموسوم یو خلیې ته راغله، نیم بلې خلیې ته راغله. بیا چې دا دوه خلیې مزید په دې کې میاسیس 2 کې، نو په میاسیس 2 کې مطلب دا کروموسوم مات شو، یو کروموسوم دې ته یو دې ته، ټیک ده. دې ته اوس وګورئ په دې کې دا کروموسوم نه ماتېږي، دا کمپلیټ یو ګیمټ ته لاړو او دې ګیمټ ته کروموسوم نه دی راغلی. نو په دې ټایم کې مطلب نارینه سپرم راغی او په هغه سپرم کې مطلب ایکس کروموسوم والا دی، بهرحال دا راغی. نو دا داسې میلاو شو، نو دلته کې به ایکس کروموسوم د مطلب د فیمیل یو میس دی او د مطلب د دې میل هغه سپرم والا راغی، په هغه کې ایکس کروموسوم داسې میلاو شو. چې داسې میلاو شو نو دا به کوم کنډیشن وي؟ دا به داسې کنډیشن وي ایکس د میل هغه او د فیمیل ایکس کروموسوم نشته دلته که نه، دا خو دلته کې موږ څه لیکو؟ دلته کې دا او لیکو، د دې او مطلب چې 0 صفر، مطلب دلته کې د ایکس یا ایکس په کار یا اوس واي په کار وکړه. ایکس ته ایکس جنۍ به وي او ایکس ته که واي وي نو هلک به وي، خو دلته کې اوس نه د ایکس ایکس دی او نه اوس واي شته، مطلب نشته. نو دلته ډیفینټلی دا به جنۍ جوړېږي. څه به جوړېږي؟ جنۍ به جوړېږي، فیمیل به جوړېږي، او په دې فیمیل کې بیا چې کوم علامات دي هغې ته اوس وګورئ. په دې علاماتو کې اولنی علامات زموږ سره دا دی شارټ سټیچر، دا چې کومه جنۍ جوړېږي اوس دا جنۍ چې مطلب بالغه شي غټه شي نو دا به عام جنکو نه د دې د همزولو یا د دې چې عمر کم جنکۍ دي هغونه به دا چیته وي، ټیک ده. دا خبره به پکې د دې نه علاوه دویمه خبره ده نان فنکشنل اوري. په دې زنانه کې چې کوم دلته کې مطلب په یوټرس کې کوم اوري جوړېږي، ټیک ده. زه دلته دا ولیکم لکه فرض کړئ دا زموږ سره د دې یوټرس دی او دې یوټرس نه دا اوري دلته ده، دا اوري به فنکشنل نه وي. فنکشنل مطلب دا دی چې دا به انډه نشي جوړولی، دا په دې کې هغه سیکس هارمون جوړېږي ایسټروجین پروجسترون وغیره، دا به نشي جوړولی. لنډه خبره دی چې دا کوم اوري ده دا به کار نشي کولی. نو دې مطلب دا دی چې دا زنانه به بچي پیدا کولو قابله نه وي. بیا دی نو منسټرل سایکل، ته د به مینسز هم نه راځي. مینسز خو مطلب د دې اوري کې هغه هارمونل چینجز اخوا دې خوا شي، د هغې د وجې نه مینسز راځي که نه، نو مینسز هم دې ته نه راځي. نو ډیولپمنټ اف بریسټ، او په دې زنانه کې به مطلب بریسټ هم نه، کومه چې عام د فیمیل د زنانو چې کوم بریسټ سینې جوړېږي ډیولپ کېږي ورو ورو غټېږي، د دېو به نه وي، د دېو زنانو به بریسټ مطلب نه ډیولپ کېږي. او بل دا د میډل ایئر انفیکشن ان چایلډهوډ، کله چې دا جنۍ یا دا فیمیل ماشوم وي نو ګوره زموږ سره غوږ درې حصې دي، یو اوټر ایئر دی، یو میډل ایئر دی، یو انر ایئر دی. نو په میډل ایئر کې ورته اکثر انفیکشن کېږي، کلیر. بل دی نارمل انټیلیجنس، عام چې کم نورې جنکۍ څومره ذهین وي هغه دام کېدی شي. او ګډ وربل اینډ ریډینګ سکل، مطلب د ویلو او د لیکلو یا د پړهایۍ سکل به د دوی برابر وي، هغه ګډ ښه وي، هغه دومره څه مسله نه وي. ګوره په تېر کلینفیلډ سینډروم کې چې موږ کومه خبره کوله د هلک مطلب نه صحیح هلک و نه صحیح جنۍ وه، مطلب هغه درمیانه والا کس و، مطلب ایم سوري ټو سوی اګین نرخځی ټایپ، ټیک ده. نو داسې اوس دا جنۍ هم نه صحیح جنۍ ده او نه صحیح هلک دی. ها اوس که فرض کړې د دې ټریټمنټ څوک کول غواړي نو ټریټمنټ اویلیبل دی. ګوره ګروت هارمون به دې له ورکوي چې دا جنۍ مطلب لږ لوړه شي، د نارمل نه لږه لوړه شي، دا خو ډېره چیته په ټریټمنټ کې موږ د دې صرف هایټ لږ اوچتوو چې لږه لوړه شي. او ایسټروجین او پروجسترون هارمون له موږ ورکولی شي، دا درې قسمه هارمون دي، دا هم هارمون دی، دا هم هارمون دی. دا ګروت هارمون د دې جسم د غټېدو لپاره او پروجسترون ایسټروجین هارمون د بریسټ غټېدو لپاره، دا مطلب شته دی چې دا موږ ورکوو. ها جناب دا زموږ سره د ټرنر سینډروم د ټاپک په باره کې خبرې شوې. ټرنر سینډروم زموږ سره 2n-1 والا کنډیشن دی، مانوسوم یې ورته ویلی شو. په دې کې به
یو ګیمیټ ته یو کروموسوم کم راغلی، نارمل 46 وي او دلته به 45 یو کروموسوم مس دی. کومه کروموسوم مس دی دا مو تاسو ذهن کې یاد ساتئ. مطلب د فیمیل چې کومه ګیمیټ جوړېږي هغه کې مطلب 2 ایکس کروموسوم وي که نه، مطلب سټیم سیل کې یا په جرم سیل کې، نو چې کله دا ډیوایډ کېږي مطلب یو کروموسوم ایکس کروموسوم به یو ګیمیټ ته ځي او بل ګیمیټ ته ځي، نو دې ګیمیټ ته یو ایکس کروموسوم نه راغلی، دواړه دې ته تللي. کلیر ده چې دې ته تللي نو بیا دا 45 نمبر کروموسوم والا یو ګیمیټ زایګوټ جوړ شو. دې زایګوټ نه به دا جینۍ ډیولپ کېږي، په دې جینۍ کې به بیا زموږ سره دا علامات کېدی شي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي او دا د دې چپټر اخرنی ټاپک و. انشاءالله په نوي چپټر کې نوي ټاپک کې به ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.